فرانسې په اساسي قانون، مرګ د فرانسې په مذهبي کتابونو، مرګ د فرانسې په د فرانسې ولسمشر د نبی علیه السلام ته د سپکاوي له کبله له اسلامي نړۍ بخنه وغوړي. جلال آباد کې د ځوانانو ملي یوالي ټولنې د فرانسې د ولسمشر لخوا نبی علیه السلام ته سپکاوی وغنده. په یو لاریون کې د فرانسې له ولسمشر امام المکرون وغوښتل چې د نړۍ له مسلمانانو د بخنه وغوړي، که نه د نړۍ په ګوډ ګوډ کې به یې کلیساو ته اور واچوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس او د عزت د هغې د احترام دپاره، د هغې د ناموس ګټلو دپاره زنان هم میدان ته راوتي دي، نوجوانان هم راوتي دي. دا د یو لوی انقلاب په ټول عالم دنیا کې کفارو ته د لوی انقلاب آواز او الهام دی. که آینده دپاره دغسې یو داسې سپکه خوله وخوځوله، مسلمانان به پاسي د دیو یو ځای کې به هم بیا داسې کار کیږي چې نه به کلیسا مخبوزه پاتې کیږي، نه به د دوی بتخانې مخبوزه پاتې کیږي، نه به د دوی مشرانو عزت پاتې کیږي، جواب بل جواب به بیا ورکول کیږي. موږ دلته په دې پاره راټول شوی یو چې د مسلمانانو د رهبر لیډر شخصیت توهین شوی دی. موږ په فرانسې حکومت غږ کوو چې د ټولو مسلمانانو نه بخښنه وغواړي او دغه لړۍ د نور د پای ټکی کیږي. دوی د افغان حکومت له چارواکو وغوښتل چې کابل کې د فرانسې سفارت وتړي او دغه هیواد سره د هر ډول اړیکې پرې کړي. قهرجنو لارینوالو وویل د غوس ملاتړ ماموریت له لیکو دیم د فرانسې سرتیري وایستل شي او که حکومت یې دا غوښتنې ونه مني پر وړاندې به یې له تاوتریخوالي ډک لارینونه ترسره کړي. چې د فرانسې ولسمشر د موږ نبی علیه السلام خوږ نبی علیه السلام یې په سپکاوي یاد کړی ده او په دې مرداره ژبه یاد کړی ده، په دې ناولې ژبه یاد کړی. زه په دې خپل دولت باندې غږ کوم تر څو به ویده یې سفارتونه افغانستان کې ختم کوي، خپل ځوانان له فرانسې راوغواړئ. موږ هغه ګټې نه غواړو، دا مردارې ګټې دي، د مردارې ګټې چې موږ ته راسي. افغانان زیاتی د ناټو په قطار کې، د ناټو په قطار کې د فرانسې د حکومت فوجونه په افغانستان کې نه منو. فوراً دې د افغانستان نه دې وځي او کنه افغانستان د پلاستویانو قبرستان به جوړ شي. دوی وایي دا لارینونه به یې تر هغې دوام وکړي تر څو چې امام المکرون نبی علیه السلام ته د شوي سپکاوي بخښنه ونه غواړي. د نړۍ په اسلامي هیوادونو کې دې ته ورته لارینونه وروسته له هغې پیل شول چې په فرانسه کې د پوهنتون یو استاد نبی علیه السلام ته منصوب کاریکاکتور رسم کړ او یو مسلمان محصل د پوهنتون هغه استاد واجب. خو بیا وروسته د فرانسې ولسمشر میکرون هم د هغه استاد د دې کار ننګه وکړه. ایمل ظاهر، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.